زامن هم نارینه لوی نعمت ته د چا زامن نوی الله دی ول نارینه اولاد ورکی نارینه اولاد هم یو لوی نعمت ته د انسان نسل داغه نقور شي نو د چا اولاد نوی نو ما ته وی چې دا الله دا معامله ځان سره خدا او زمونږ دا علما وای زمونږ دا علما او خصوصا زمونږ د دارالعلوم می دیوبند یو ډیر لوی عالم دی شان ورشا کشمیری رحمه الله دا غنوم دی ډیر لوی عالم دی او په دې بخاری شریف شرح هم لیکلی دا نو هغه یو نسخه خولې ده یو وظیفه یې خولې ده چې د چا نارینه اولاد نه وي نارینه اولاد نه وي نو دې د صرف یو دوه کار وکړي درې کار دي یو خو په دې معامله کې د الله نه دعا غواړه ځکه دعا داسې شی دی چې دا د انسان تقدیر بدلی او په دعاګانو شویم دي موږ دپاره د ټولو نه د رهنمایۍ لوی څه شی دی هغه قرآن دی قرآن تاسو قرآن راوالی دا بعضې پیغمبرانو اولاد نو نو الله ته سوالونه کړی دي لکه د ابراهیم علیه السلام الله نے سوال کړی دی د قشان حضرت زکریا علیہ السلام الله نے سوال کړی دی قرآن شریف کې دی ازنادا ربه نداء خفیا الله ته جلاګانې شروع کړې قال رب انی وهن العظم منی واشتعل الرأس شیبا ولم اکن بدعائک رب شقیا الله ته سوال کوي خدای پاکا اډوکم کار پرې خې دی وی ختم سپین دی یعنی ظاهری او باطنی دواله طاقتونه نشتا ولم اکم بدعائک رب شقیا خدایا ستا د درد چرتم نو امید نه ترې تا ته سوال کوم خدای بچی راکې دغه وخت زمونږ د علما وی د دو عمر سلور نیم شریکالو نو وی سال د دو عمر داسې د زلنه دعا وکړه چې په هغه وخت کې وته الله رب العالمین زیر ورکی ز اولاد به کیږي وی خدای اولاد به څنګه کیږي قران دی انا یکون لی غلام وقد بلغنی الکبر و امراتی عاقر څنګه به بچی کیږي ز بډایم خزمی شنډی دا دولت در علوم نه ده دا به څنګه کیږي الله وی کاله کذالک کذالک خبر اون دقه شاندا تو بوډا می خزه دې شنډیم د خو اولاد بر الله وی در کوما او داسې بچیر له نه در کوم اورا داسې بچی در کوما چې الګ بم ز در کوم او نوم بم ولا زیک دبا نوم بم ولا زیک دم یحیی علیه السلام بداغه نومی نو په دعا باندې د انسان اولاد بالکل کیږي ځکه دا پیغمبرانو د قد شي دي او دعا کوي نو یو د نارینه اولاد د پاره دعا دویم نمبر بس چل کې دویم نمبر زمون شان ورشا کشمیری رحمه الله لیکلی دي وی دویم نمبر بداس چلو کې چې په دې قران شریف یو سورت دی سورت یوسف هغه سورت یوسف په غوند اولی کې تقریبا سو نیمه پاره دی غالبا نیمه پاره دی او د دولسم یو پودی او د دیارلسم بل پودی یو نیمه پارا دی دا سورت یوسف په غونډو لیکي او چې کله زنانا پرګننت شي حمل راشي دا حمل ظاهر شو نو دا به په دې ګیډه باندې وتاوي دا سورت یوسف بولی ما یو ځل لیکلو ممکنه دا پاله ما سره پرتم وي نو هغه سورت یوسف پر اغون کې په سربن کې او بن کې او په دې ګیډه باندې به ولو تړلې الله رب العالمین بوله نارینه اولاد ورکی او دریم نمبر به داسې چلو کې چې کله دا زنانه حمل راغی نو دغه وخت کې به په دې زړه کې دا مصممه اراده وکړي مصممه چې کو الله رب العالمین د دې حمل نه مال نارینه اولاد راک نو د دې نارینه اولاد نوم به زه محمد اکدم الله بر لکه مقادر کی دا درې طریقې علما کرام نو نارینه اولاد هم یو لوی نعمت دی نو د نارینه اولاد هم د سړي سوال کی چې دا چاله وي او کو زنانه وي نو دا غیبه د الله شکر